بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله مونږه د فرست ایئر د بایولوژي اخرنی چپټر ډیسکس کوو او د اخرنی چپټر نوم زموږ سره د امیونټي. سپوز دا زموږ سره یو کس دی، ټیک ده، یو کس دی او په دې کس کې الله پاک داسې صلاحیت یې ښودی دی، داسې قابلیت په دې کې شته چې داسې برنقه یا مطلب څوک جګړه مګړه یا داسې آسان نشي کولی، ځکه دې کې قوت طاقت الله پاک یې ښودی دی. نو دغه شان اوس په موږ راشو یو لیوینګ ارګانیزم له راشو، لکه دا زموږ سره شو یو لیوینګ ارګانیزم. نو په دې لیوینګ ارګانیزم کې الله پاک داسې یو طاقت یې ښودی دی چې دا خپل جسم ته دنده مایکرو ارګانیزم یا پیتوجین نه پرېږدي. مطلب دا دی چې دا موږ چې په کوم ماحول کې اوسېږو، که په هر ځای کې اوسېږو، زموږ د چاپېره بهر بېشماره دشمنان دي، زموږ نه لیدونکي بېشماره دشمنان دي. دا دشمنان چې کوم دي هغه دا دي، دا جراثیم دي، دا دې جسم ته تلل دنده غواړي او زموږ په جسم باندې دا ټیک کول غواړي چې موږ ته بیماري ولګي، ټیک ده. نو په دې جسم کې داسې صلاحیت الله پاک یې ښودی دی. ګوره دا یوازې خبره زه د انسان نه کوم، زه د ایوري ارګانیزم خبره کوم چې جاندار کوم شی دی، په هر چا کې دا صلاحیت شته چې هغه به دا بار چې کوم دا نه لیدونکي دشمنان دي، مطلب پیتوجین، نو دا پیتوجین به دې جسم دنده نه پرېږدي. دې صلاحیت ته یا دې قابلیت ته د یو جاندار موږ څه وایو امیونټي. اسانه پښتو کې خبره دا ده، دا یو ارګانیزم دی، دا ریزن د چاپېره ډېر شی زموږ مایکرو ارګانیزم دي. مایکرو ارګانیزم مطلب هغه جاندار چې هغه په سترګو په نظر نه راځي، دا جاندار دنده تله غواړي. نو په دې جسم کې دنده داسې صلاحیت الله یې ښودی دی چې دا جراثیم به دنده نشي راتلی، دې ته موږ څه وایو امیونټي. اوس دلته پکې دا پیتوجین څه شی دی؟ پیتوجین ته به زه په اسانه انګلیش کې ولیکم چې diseases causing agent. هغه شی چې هغه موږ ته بیماریان لګي، هغه ته موږ څه وایو؟ پیتوجین ورته وایو. نو په دې پیتوجین کې زموږ سره د ټولو نه په ټاپ بکټیریا ده، بکټیریم بیماریان موږ ته لګي، بل وایرس او د وایرس نه علاوه بل دی فنجای، د فنجای پسې بیا دی پروټوزوا. دا مختلف مایکرو ارګانیزم دي، دا زموږ د جسم د دنده راځي او ډیزیز بیماریانې لګولی شي، ټیک ده. او بل پکې زموږ سره ټاکسیک سبسټانس هم کېدای شي، ټاکسیک سبسټانس زهریله داسې شی نه چې هغه راشي زموږ په جسم کې بیماري پیدا کړي. نو دا ټول شی زموږ سره پیتوجینز کې راځي. پیتوجین ما تاسو ویل چې هغه شی نه، هغه ایجنټس چې هغه بیماریانې لګوي، دغې ته موږ پیتوجین وایو. څوک بکټیریا، وایرس، فنجای، پروټوزوا او ټاکسیک سبسټانسز. نو دا کسان چې کوم راځي دي، دا پیتوجین دا زموږ د جسم ته راتله غواړي، خو دا زموږ په جسم کې الله پاک اوس داسې یو سیسټم جوړ کړی دی چې دا کسان به هغو دنده نه پرېږدي. ګوره زموږ په جسم کې مختلف سیسټمې دي، د بچو روړلو سیسټم شته، د خوراک د هضمي سیسټم شته، د ساه د اخیستو سیسټم شته، نروي سیسټم شته، ټیک شو. موږ دا کومه کوارډینیشن دا خبرې لیده کاته دا کوم دا ډېر شي سیسټم دي. دغه شان پکې یو سیسټم دی چې هغه ته موږ امیونو سیسټم وایو. څه ته وایو؟ امیونو سیسټم. امیونو سیسټم داسې سیسټم دی چې دا جراثیم زموږ جسم دننه نه پرېږدي. اوس دا امیونټي سیسټم کې چې څوک دي که نه، بیریر ته لږ وګورئ. بیریر معنا اصل کې زموږ سره رکاوټ دا دی، لکه دې خو وګورئ، دا زموږ سره جاندار دی، دا جاندار دی، ټیک ده. دې جاندار ته دا جراثیم راتله غواړي، نو دې ته څه رکاوټ دي چې دا دې جاندار دی خولیو ته راننه ننوځي. نو دا رکاوټ دی. دا بیریر زموږ سره دوه قسمه باندې دي، یو زموږ سره کیمیکل بیریر دی او یو زموږ سره فزیکل بیریر دی. دوه قسمه بیریر دي، دوه قسمه رکاوټ دي. چاته؟ دې پیتوجین ته. یو داسې فزیکل دی، لکه مطلب زه به تاسو دا یم چې مطلب دا یو شی رانه ما ورته دا کاپي ونیو، دا بیریر شو، رکاوټ دا چیز مخکې رانغی. او بل کیمیکل چې دا شی روان دی، کیمیکل ما په دې باندې واړل، کیمیکل دا شی ختم کوم. نو په کیمیکل فزیکل کې به انشاءالله مخکې خبرې کوم. اوس زموږ سره د دې جاندار یا د دې لیوینګ ارګانیزم جسم ته چې دا جراثیم ځان رسوي که نه، دې ته درې پارټه کې دي، درې غټې بارډرې دي، ټیک ده. درې قسمه غټې بارډرې دي. یو ته موږ وایي ګوره لاینز اف ډیفینس، لکه درې لاین، درې ډیفینس لاینونه دي. مطلب دا چې په اوله سټپ کې به یو قسم پوځیاني، بیا به پسې بلې، بیا به پسې بلې. دې خو وګورئ، لکه بالفرض کو دا زموږ سره اورنی لاین دی، ټیک ده، او دا پسې زموږ سره بل لاین، او دا پسې زموږ سره بل لاین اف سیسټم دی، او دلته کې دا جراثیم دی. او دا جراثیم
چې کله راځي نو ځان خولي ته راځي دا خولي ده موږ سره د جراثیم اوس راځي دی خولي ته بننوځي او موږ ته مسله جوړي نو دې کې اورنۍ چې کوم فرست لاین اف ډیفنس کې دی فرست لاین اف ډیفنس هغه دی دا به دی اوله خامخا پاس کوي که پرس کې دینه دا پاس شو او دلته را نه وځي دلته برا روسي بیا به تر سیکنډ لاین کدای پاس کول تر نه بیا به دلته راشي بیا به تر پاس کی او دلته راو جراثیم د دې بیا راغی د خولي ته نو چې کله جراثیم خولي ته راغی دې ته موږ کامیاب اٹیک وایو څه وایو کامیاب اٹیک او دې کامیاب اٹیک ته بیا موږ انفیکشن وایو څه شي انفیکشن چې جراثیم جسم ته راغی او کامیاب اٹیک وکړو دغه ته موږ انفیکشن وایو نو ګورئ دلته کې په فرست لاین کې د ځان له یو غټ فوجیانو سیستم دی فوج ورته پروت دی نشي راتلی سوال نه پیدا کېږي چې راشي خو زه چله بیا هم څه مسله راغله فوج ناکامه شو بیا دویم قسم فوجیان دي ورته دا اولنی فوج دا دویم فوج دا دریم فوج دا به انشاءالله په ټیم باندې پیژنو نن به د خیر موږ د اولنی فوج نه دی فرست لاین اف ډیفنس دا به د نن وایو به خیر دا که ناکام شو او جراثیم سیکنډ لاین ته راغی او که بیا دا ناکام شو دې ته به راځي نو چې درې واړه کراس شو او جراثیم رانه خوري تر بیا به زموږ سره جراثیم کامیاب حمله وکړو نو انفیکشن وشو اوس په دې درې لاینو کې د 3 لاین اف ډیفنس زموږ سره فرست لاین اف ډیفنس په دې موږ په ډیټیل وایو فرست لاین اف ډیفنس دا ګورئ فرست لاین اف ډیفنس ګوره موږ لاینز اف ډیفنس کې اولنی لاین وایو دې اولنی لاین کې چې څوک دی هغه ته څوک ویل پرس کې دا زموږ اولنی لاین دی ټیک دا اولنی لاین دی نو په دې لاین کې زموږ څوک راځي فرست لاین اف ډیفنس موږ څوک راځي دوه مین کسان دي یو زموږ سره د سکن زموږ پوستکی او بل زموږ سره دی میوکس ممبرین دا میوکس ممبرین او زموږ پوستکی دا زموږ سره په فرست لاین اف ډیفنس کې راځي لکه ګوره زموږ دا پوستکی دی کنه دا سکن دی زموږ سره نو دا سکن چې کله روغ او ټیک ټاک نو دنده جراثیم نشي تللی نو د دې سکن په باره کې بس په ډیټیل خبره کوم ګوره په فرست لاین اف ډیفنس کې زموږ سره یو سکن دی یو میوکس ممبرین دی موږ به ته خیر سکن باندې خبره کوو دا زموږ انسان دی انسان دا سکن دی او دا سکن ما راغستی دی مایکروسکوپ سټډي وسو لګو نو دې زموږ سره تاسو ما مخکې ویل چې دې درې پردې دي یو دې څنګه دې پرده زموږ سره اورنۍ پرده شوه لیر دی ټیک شو درې لیر دي دا به کې خولې دي دې ته موږ څه وایي دې ته موږ اپیډرمس وایو بیا دې څنګه دې کې دا علاقه چې ده دې ته موږ ډرمس وایو بیا دې څنګه دې ته موږ هایپوډرمس وایو نو په دې کې زموږ د هایپوډرمس مطلب په ډیفنس سیستم کې دومره غټ څه کار نشته خو دا دونه دي اپیډرمس او ډرمس د دې غټ کردار دی د جراثیمو سره د جنګ کولو کې په دې کې اوله خبره دا کوم دا اپیډرمس دا کومه خولي چې دي کنه اپیثیلس چې دي لکه دا خولي چې ده او بل په سیده چې لګي لري ټایټ لګیدلې دي سلیګي ټایټ د درسه ټایټ لګیدلې دي نو دلته د جراثیم څخه کار دی چې د راځي په کومه لار راځي بار دا جراثیم دي دا خولي دي او دې خولي دا جراثیم د راتلو څه چانس نشته راځي د سکن خو دا کار شو چې دا خولي بالکل دی ول مضبوط لګیدلې ټیک شو د مضبوط لګیدلې نو د جراثیم راتلو څه چانس نشته او دویمه خبره ده زموږ چې کوم سکن دی دې سکن باندې خولي مري روزانه په خولي مري نو هغه خولي ولي شټکی ورور ولي نو کم جراثیم چې په دې سکن پورې اٹیچ دي او هغه خولي مړې شوې د سکن دا هغه جراثیم مسؤل دوه کار کوي یو دا بالکل یو سره ټایټلی کنیکټډ دي ټیک ده نو جراثیم د نن شراله او دویم دا خولي د لاندې نفسي نور نوي جوړي غازي او غزړه ولي هغه زړه خولي ولي او نوي به جنریټ کیږي نو پرس دا جراثیم کتل د دې ساټیج دي نو دا جراثیم د دې مړې خولي سره بیا ایسه شیټ شي وبلوي دا خو د اپیډرمس کار شو په امیونټي کې په دا خبرو سره ووري روغ سکن ته ویل کې پرس که سکن کټ شو خراب شو بیا سکن کولاو شو نو دنه بیا ټیک ټاک جراثیم دنه تلی شي اوس د دې ډرمس ډیر اهم کردار دی ټیک ده ډرمس دلته تاسو ته ما ویل کنه چې په بیري کې زموږ سره فزیکل بیریر دی په فزیکل بیریر کې زموږ سره دا سکن نه دی ډرمس دا فزیکل بیریر دی مطلب مخامخ دوړه موړه روانه مو در د سیمونی ټیک ده نو اوس نه د فزیکل بیریر نو دا خو اپیډرمس زموږ سره فزیکل بیریر د کیمیکل بیریر ته وګورئ کیمیکل بیریر په کوم زموږ سره په ډرمس کې شته دلته زموږ سره یو دوه قسمه ګلند دي یو ګلند دا دی دې ته موږ وایو سویټ ګلند موږ لا پیدا کوي سویټ څه پیدا کوي سویټ خوله څه شی به د خبرو کوم او بل به زموږ سره دا هیر فولیکل نه هیر
فولیکل مطلب چې یخته پکې کم کې ولاړ هغه د هیر فولیکل دا زموږ یخته تللی دا ټیک ده او د هیر فولیکل په خوا کې دلته کې زموږ سره بل یو ګلینډ ده دا سور کلر باندې چې موږ وکړلی دې ته موږ وایي سیبیشیس ګلینډ او دا سیبیشیس ګلینډ زموږ سره یو شیز پیدا کوي چې اوبه غوندې یو آیلې داسې ټینګې شیان اوبه پیدا کوي هغه ته موږ وایو سیبم نو اوس ګوره دلته کې په دې ډرمز کې چې کوم دا دوه ګلینډ دي سویټ ګلینډ خولې والا ګلینډ په ما چې اوس کومه روانه ده ټیک ده او بل دی دا سیبیشیس ګلینډ نو سویټ ګلینډ تل خوله پیدا کوي او سیبیشیس ګلینډ موږ له سیبم پیدا کوي نو اوس په موږ ټوله خبره خپله پکوو په سویټ او په سیبم باندې ځکه چې دغه پیدا کېږي نو دیو څنګه جراثیمو خلاف کار کوي دا زموږ څه ګوره سویټ شو سویټ او دا سیبم سویټ تاسو ته پته ده دا یو سلایم غوندې کې شی سلایم تاسو که دا خپله خوله وڅکئ داسې نو دا به ډېره تروي نو دې کې مالګه ډېره ده نو چې مالګه پکې ډېره نو په سلاین ماحول کې بکټیریا نه خوشحاله بکټیریا په هغه کې مړه کېږي یوه خبره سویټ کې خوا لګي بل خبره ده چې دوی پی ایچ نه پی ایچ نو د دې لږ تیز مطلب ایسیډک نو په ایسیډک ماحول کې بکټیریا نه خوشحاله مري پکې او دلته کې یو انزایم هم بدیږي دی په دې سویټ کې لایسوزایم ورته وایي لایسوزایم او دا لایسوزایم زموږ سره د بکټیریا چې کوم سیلوال دی هغه سیلوال د لایسوزایم راځي او تباه کوي اوس به موږ د سیبم خبره کوم ګورې دلته کې چې زموږ څه کومه دا ګلینډ ده دا په دې کې سیبم تیارېږي دا زموږ سیبیشیس ګلینډ دی دا سیبیشیس ګلینډ دی سیبیشیس ګلینډ او په دې سیبیشیس ګلینډ زموږ څوک تیارېږي یو قسم اوبه یو ټینګ شان بالکل ټینګ د تیلو په شان ټینګ شی جوړېږي هغه ته موږ سیبم وایو دا نو دا سیبم دې یخته سره چې بار ته لږ لږ راوځي داسې نو دې په وجه بیا زموږ دا سکن صحیح غوړ غوړي ګوره چې سکن غوړ نه به خرابېږي نه به ماتېږي خو که سکن اوس وچ او دا غوړوالی بار ته نه راوت نو دا سکن به وچ چې ولې دا سکن به چوي ماتېږي به چې سکن مات شو نو بیا به دنه جراثیم تللی شي نو دې غوړوالي د وجې نه دا سیبم چې کوم دی دا زموږ دا سکن د دې یخته څخه بار ته لږ راوځي چې دا راوځي نو سکن غوړي چې غوړ سکن زموږ بالکل لچکداري بالکل مین به او د ماتېدو څه چانس به نه وي نو چې سکن نه چوي نه ماتېږي نو بیا به جراثیم دننه نشي تللی او بل سیم دا کار دی چې دا مطلب ایسیډک دی نو دا زموږ سره سکن ایسیډک کوي ګوره په دې کې ایسیډیټي په سویټ کې په دې کې ایسیډیټي ده نو ایسیډ مطلب تیزابیت ماحول جوړوي نو بکټیریا په ایسیډک ماحول کې بیا نشي ژوندی پاتې کېدی نو د سکن زموږ دغه کار شو دا سکن دی د دې درې پردې دي دا بارس ته اپیډرمس وایو اپیډرمس دا د لکه مطلب چې د څه شی پروت دی په هغې ته د پاسه پلاستیک خور غوندې پلاستیک لاندې اوبه نشي راتلی صحیح ده نو د اپیډرمس دغه کار وشي مطلب دا زموږ دنده جسم ته دنده څه شی نه پرېږدي او بیا ډرمس دی په ډرمس کې دوه قسمه ګلینډ دي د دې ګوره خپل کارونه ځان لري هغه قسم موږ دلته نه وایو موږ په ایمیونټي کې دې کار وایو چې یو سویټ ګلینډ دی دا په ترمو ریګولیشن کې هم کار کوي خو ټاپک هو دلته موږ نه سټډي کوو بل په دې کوم خوله جوړېږي دا خوله زموږ سره په ایمیونټي کې جنګ هم کوي د جراثیمو خلاف څنګه کوي دا خوله پیدا کوي خوله سلاین پی ایچ زیات لایسوزایم انزایم پکې نو دا درې واړه جراثیم وژلی شي بیا پکې بل ګلینډ موږ سره سیبیشیس ګلینډ دی سیبیشیس ګلینډ کې د سیبم جوړېږي او سیبم زموږ سره د دې یخته څخه بار ته لږ لږ راوځي دې په وجه زموږ سکن غوړي چې غوړي نو سکن به نشي لږ راشي نه به ماتېږي نو چې سکن روغ دی نو دنده جراثیم بیا نشي تللی امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شئ انشاءالله بل ټاپک کې ملاقات کوو تھینک یو الله حافظ